د سياس+توال لنډه پېژندنه. سياس+توال چاته ویل کیږي او څه ډول شخصیت سياس+توال کیدلی شي؟ سياس+توال سیاسي شخصیت هغه چاته ویل کیږي چې په مسلکي ډول سیاسي کار او فعالیت کوي. سیاسي کار کیدای شي چې په اجرایي ارګانونو، هیوادمشر، سروزیر، د وزیرانو شورا د غړیو او قانون جوړونکو چارواکو، د پارلمان د بیلابیلو کچو وکیلانو، خاري شورا وکیلانو او نورو، همدارز د سیاسي ګوندونو د دندوالو لخوا ترسره شي. د سياس+توال لویه او بنسټیزه موخه سیاست دی.